شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی مهربانه وي. وړاندې کوم د رزم نه مخکې یو څو اشعاره چې مینه مه کوه سنسار به شي پاګله، مینه مه کوه سنسار به شي پاګله، د منصورو غوندې په دار به شي پاګله. مینه کړل هسې خپل ځان په اور سیزن د هېڅ د هېڅ سورنګار به شي پاګله. په شرابو او اوبو کې امتیاز وکړه، په شرابو او اوبو کې امتیاز وکړه، ګزاره کوه بیمار به شي پاګله. ته چې بل سړي ته غر ککنده کنې، ته چې بل سړي ته غر ککنده کنې، چېرته خپله ورګزار به شي پاګله. او په شعرونو کې ملا کنځې خبرې وي، په شعرونو کې ملا کنځې خبرې وي، د یهودو سره شمار به شي پاګله. ښه یو موټی د فرقو جنګونه مه کړه، ښه یو موټی د فرقو جنګونه مه کړه، د ښو لارو نه بیدار به شي پاګله. یار ویل چې شاعري دې نوره پرېږده، قمره ویل شاعري دې نوره پرېږده، د دماغو نه وزګار به شي پاګله. مخکې به یو غزله بل ویل د نظم ته راشو چې د مرګ او ژوند په منځ کې پروت لکه بېنام پاتې یم، د مرګ او ژوند په منځ کې پروت لکه بېنام پاتې یم. ما مینه کړې ده خو زه پکې ناکام پاتې یم. او ما ته دې وګوري زما نه دې عبرت حاصل کړي، ما ته دې وګوري زما نه دې عبرت حاصل کړي، زه دې راتلونکي مینانو ته پیغام پاتې یم. چې صرف نوم مې اخیستی و دومره خوار به نه وم، چې صرف نوم مې اخیستی و دومره خوار به نه وم، غیر منصرف یم خو په مصر د لجام پاتې یم. تشریح خو ډېره ګرانه ده، په هدایت الله کتاب کې دی چې فلجام منصرف لعدم العالمیه. وایي چې صرف نوم مې اخیستی و دومره خوار به نه وم، غیر منصرف یم خو په مصر د لجام پاتې یم. زمو تعلیم ما د نورو تقاضا کوله، زمو تعلیم ما د نورو تقاضا کوله، اوس د لازم په شان په خپل ځان باندې تام پاتې یم. او کافر جانان کافر حسن و کافر اکرما، د یو کافر د لاسه حسن زه بدنام پاتې یم. قمره نور خو یار وژلی یم، خو دومره ده چې صرف قلم پېژنم، صرف په کلام پاتې یم. مخکې یو نظم باندې کومه خو د هغې دپاره اشارې لازمي دي. زه په دې نظم کې دوه رنګونه ستایم، یعنې یو طرف د ښو خلکو کردار وبیانوم، بل طرف د بدو خلکو کردار وبیانوم. کله دې طرف ته اشاره وکړم د دې نه مطلب به بد خلک وي، دې طرف ته اشاره وکړم د هغې نه مراد به ښه خلک وي. دا کس ستا د در غافله، دا کس ستا د در غافله، دا کس مړ دا ستا په در دی، دا کس ستا د در غافله، دا کس مړ دا ستا په در دی. دا کس څومره بدنصیبه، دا کس څومره بختور دی. دا کس ګیر دی په دنیا کې، د دنیا په عیش عشرت کې، د دنیا په محبت کې، هر وخت وږی تږی ناست دی د سپین حسن په حسرت کې. دا کس هر وخت ستا په یاد کې، دا کس هر وخت ستا په یاد کې. تصور یې مدینه وي، تصور یې شنه روضه وي، پروت په عجم کې وي، په خوله یې د لبیک لبیک ناره وي. دا د عشق نه بې خبره، دا د عشق نه بې خبره، دا د عشق نه باخبر دی. دا کس څومره بدنصیبه، دا کس څومره بختور دی. دا کس بلکل غلط تباه دی، دا کس بلکل غلط تباه دی، بس د چرسو په لوګو کې ده. دا کس بلکل غلط تباه دی، بس د چرسو په لوګو کې، د شرابو په کاسو کې، په نشو تماشو کې، د دنیا په رنګونو کې. دا کس بلکل بې پروا دی، دا کس بلکل بې پروا دی. د لوګو نه یې نفرت دی، د کاسو نه یې نفرت دی، چې بس نوم یې د نشې وي، د نشو نه یې نفرت دی. خو بس صیبه دا یو ارمان لرو چې د زمزم نهرونه غواړي، د کوثر جامونه غواړي، د سرو لاسو طلب نه کوي، د سرور لاسونه غواړي. چې دا د خپل ځاني دشمن دی، دا د خپل ځاني دشمن دی، دا خمس دی، قلندر دی. دا کس څومره بدنصیبه، دا کس څومره بختور دی. دا کس ژوند کوي لګیا دی، خو په دې شد بود یې نه دی. دا کس ژوند کوي لګیا دی، خو په دې شد بود یې نه دی. نوکري د حرامه، زندګي د حرامه، د خپل کور لیدلې هم نشته، لیدلې د حرامه. دا کس ژوند کوي لګیا دی، خو په دې شد بود یې نه دی. نوکري د حرامه، زندګي د حرامه، د خپل کور لیدلې هم نشته، لیدلې د حرامه. دا کس هم ژوندون کوي، دا کس هم ژوندون کوي، خو د اصولو پابندي کړي، بس حلاله مزدوري کړي، د شرعي قانون د لاندې ښه طاهره زندګي کړي. دا کس ډک دی د ضرر نه،
دا کس ګډ د ضرر نه، دا کس بالکل بې ضرر دی، دا کس څومره بدنصیبه، دا کس څومره بختور دی. دا کس هر وخت دا کوشش کړي، دا کس هر وخت دا کوشش کړي چې په خپل کې وروڼه وران کړي، یو ځای شوي زړونه وران کړي، کوم چې یو موټی جوړ شوی وي دا ټول لاسونه وران کړي. دا کس هر وخت دا کوشش کړي چې په خپل کې وروڼه وران کړي، یو ځای شوي زړونه وران کړي، کوم چې یو موټی جوړ شوی وي دا ټول لاسونه وران کړي. دا کس هر وخت دا کوشش کړي چې دنیا جوړه جنت شي، بیا د هر مشر عزت شي، بیا په هر کسر شفقت شي، هر خوا مینه او محبت شي. دا د زړونو سوداګر دی، د زړونو سوداګر دی، دا زړګي جوړی زرګر دی. دا کس څومره بدنصیبه، دا کس څومره بختور دی چې دا کس دا رنګه شاعري کړي چې دنیا په شعر کې ستایي. دا کس دا رنګه شاعري کړي چې دنیا په شعر کې ستایي، لوی باچا په شعر کې ستایي، د مجنون کیسې بیان کړي، بیا لیلا په شعر کې ستایي، بس حلوا ورته باله کړي، بیا مولا په شعر کې ستایي. دا کس دا رنګه شاعري کړي چې دنیا په شعر کې ستایي، لوی باچا په شعر کې ستایي، د مجنون کیسې بیان کړي، بیا لیلا په شعر کې ستایي، بس حلوا ورته باله کړي، بیا مولا په شعر کې ستایي. دا کس دا رنګه شاعري کړي چې شاعران ورته حیران دي. دا کس دا رنګه شاعري کړي چې شاعران ورته حیران دي. د شعر صدیق عمر وي، د شعر عثمان حیدر وي، هر یو شعر باکماله، هر یو شعر جادوګر وي. دا قمر دی لیونی دی، دا قمر دی لیونی دی، دا شاعر د علم غر دی. دا کس څومره بدنصیبه، دا کس څومره بختور دی.